شيخ صاحب إدريس شيخ صاحب إدريس شيخ صاحب إدريس شيخ صاحب إدريس خايس زمن ديوبند ساني حقاني دي خايس زمن ديوبند ساني حقاني دي بند دي اسی شیخ صاحب ادریس پچار سدے دے جندے دے اسی شیخ صاحب ادریس پچار سدے دے محدث کبیر دے او بدرس کیے کمال دے دانور میں دانڑے پا افق پور تبی میں